pasa. No, ay saram meeting ko siya, madlabe chakar makaram mo siya ako kade kan. Sige. Presyo. No, chakar ko kade kan na. No, chakar ko. Sehat da pala kishi, mo chakar ko kurk walari. No. Khoza no khosa kar ma nishte no. Bilkul. Padhe ma sadin lekwa ko mushi. No, zakhpal se kam deno alta na, dakhna sira kam madlabe me. Rotai me khoda. Mhm. Aw agena rasto bas shibani me dukan me kulo ko madlabe jo hapdi taro wata ma. No bas ye patna gir cha pera gandura gardu. Karan wane ke dawa biso nor che kam ne kana chakare makari usino khada chale ugur jiro kar ne se pato to chakar ve no kha makha pato halat nam khabar che sare bilkul thik khabar da che chakar na ve bekh lak tawan kiyo tawanam kiyo asim che kam de kali ke sare tang shi kana tang shi bilkul ha ungo ho bata se ram kar khuda se se anasti kari no dekhe kha makha chale ugur jiro kar di belcha khuda la pati ki hoy kana no ki den jiyo wala sukra galu jiyo wala islamic relief wala نیسه وا کوي دته کې څه کار مار کوي نو بس ما څه خو دا غور کړو دا څه پکې دی ور کړو مخ ته جی او اوس څه کم دی نو دا یو سکیم باندې خبره کوله دا صفاو بو صحیح ده نو هغه غټ موټر بل لگا یو په نه دا کې سکای په پټ سکول او بوري مطلب چې فلټري او په دا کې کنه چې را دا په خرابې دغه دې لپاره ویلو خراب شو خراب پروگرام داغه دا کړو نو دا یو زون کلی کی کامیاب شو او یو نادان شي کی کامیاب شو داغه دما په خل چې دوه کال چلی دو نو سره دا نادان شي دوه کا سمین هغه راته به سام د دې دلم بوټی خو بس ختم شو دم کل کی خو صحیح چلی کنه منهاج کور سره دا هم صحیح دی او اوس چې کم دی ار ڈی پی والے یو دغه کې لګولې دا خاصه بوجره کې هغه خاصه دی خاصه بوجره کې کله لګېدلې دي دوست تقریبا یو خراب خراب شو یا خراب یا خراب شو کم کما یو سانی ما ڈا کی دن خبر کوٹے پمپ یو دای ته مہا مپورے غلط سڑک بنا یو صحیح کنا پا وڑ کے چکم دینو بس اگے استعمال نو نو بس اگا بیو کو والی پمپ بعد نو اے ہو کار کئی کنا سما اگا مین چھترن دکان کو لو کرو اگا ور کے واٹس ایپ مال سر سے بدلنے کے بس ائی کو اور دور بس بھی کم بس کنڈر دے گا نہ نہیں او کار بل لیکن ال تے فاس سوکھتا نا چے فاس تے یو شیش کے والا دوس دا دا والا چے دیری سرم چکم دین منہاج والا دام غی چکم دین او دا کئی حفاظت کئی یو شی بل شوا دا بدل گی کلو خراب شی یا سو ڈیمیج شی کنا نا میرا ماترا مات شی نا یہ خب پورا دا دی دا کئی گی نا والا کار کی گی دا کو جیو شی ہم دا سی پریدر بس خراب شی کنا زا صحیح شو بیا وچہ دا ملاقات انشاء اللہ شی صحیح دا دیر میرے بانی